بس يودن كي متاسفانه زول بيا قران فزول شو بده لكن دبنه ما مخكم باس كره غوالم بلقم باس به وكما غوالم تاسنا منافقت تشريكم منافقت سجوي هاغه قوانين چزي جوړوما ما ته ندي لكن ذا قانون تويست کوما استفاده کوما دي خپل ځان ته په ګټه باندې دي نور په خلاف باندې اغه ته منافقت وي زه ته مثال درکم کزه خلتم چې تاسو سيګريټ مسکي او زه خپل اسکم زه اصل کې منافق ما کزه خلتم تاسو منځو کوي او زه خپل نه کوما دا منافقت ده يعني هر هغه شی چې په ځان باندې تطبیق کوما غوړم په تا تطبیقم دا منافقت ده یا مثلا یو قانون ده لیکن ما ته یو شی ده ته بل شی ده دا اصل کې رضالت او منافقت ده او همدا کار سویدن دوامدار او دوامدار کړی ده دا کوم مرتد منافق چې عراقي وو او تل سویدن ته دید پر چخپل د ماسترانو د خپل سویدنانو د انګریزانو د دوی د سپین خلګو لګزر مقام شاباس تور کی چې ماشالله ښه کار وکړی دی دا راغله قران سوزولې دور زبات شړل سویدن دولت نه کومه غوښتو چې ما امن وساتي ځکه د مسلمانانو قران سوزولې دی او دا په خطر کې دی په ډار په زړه کې چې ما سره به چی وشي او مطمئن چې څوک به تر کومه کم نه کوي او مطمئن چې د سپی مرګ باندې باغه هم چیرته خودکوشي وکړي لکه تیر قران سوزون کې خپل خودکوشي کړی و خپل ځان وژلو ځکه ته څنګه دی او چا کلام سوزې څوک چې ستا خالق دی څوک چې ستا رب دی ته څنګه کولی شي او د قران سوزول قران ته هیڅ کم تاوان نه رسي دا دوی خپل ځان ته تاوان رسي هم په دنیا کې هم په آخرت کې سویدن د ناټو نه بلاک شو ځکه ترکیه ته وویل چې موږ تاسو اجازه نه درکو مختلف امبیسیانو په مختلفو ملکونو کې په مظاهرې وشوي امبیسیانې تباه شوې مختلف مسلمانانو تجارتونه خپل تجارتونه سویدن سره بند کړل د سویدن کوم چې پروډکټس دي خدمات دي مسلمانانو بند کړل وای نه غسل د دوی دنیا او د آخرت تاوان دی بدون د شک دا مرتد چې کوم عراقي هلته تللی دی غوښتل چې د هغوی محبت لاس سره وړي هغوی اوس قصه کې م نه دي چې خپل کار کوه لیکن دلته منافقت څه شی دی دوی د بیان د ازادي په بیان د ازادي او بیان د نفرت کې باید خلک فرق وپېژني یعنی ازادي د بیان په هغه ملکونو کې شته دی لیکن انتخاب شوې ده د دې معنی څه ده چې زه تا ته پیپسي کېدم کولا کېدم او تا ته زه سپرایټ کېدم په غرمې ډوډۍ کې زه ته انتخاب که کوم غذا شته انتخاب کوم ډرنک ته انتخاب انتخاب کا اصل کې زما انتخاب و کولا پیپسي او سپرایټ په زما انتخابونو کې ته انتخاب کې دوی چې کله وایي چې مسلمانان ته موږ بیان د ازادي ورکړی دی خل د بیان د ازادي په غرب کې اصل کې دوی هغه ازادي وي کوم چې دوی په خپل منځ انتخاب کړی دا نه چې موږ کوم انتخاب وو او دا څنګه بیان د ازادي ده چې 2 بلین مسلمانان چې یو کتاب معزز ګڼي پاک کتاب ده د دوی په سر مینه کې ځان په قرباني د دوی کلام ده الله سبحانه وتعالى کلام ده د دوی د هدایت کتاب ده ته دا سوځي او بیا دومره بی غیرته چې د پولیس ځان نه چاپیر کې بیا سوځي خو ته نر شي میدان کې اوسو بغیر د کوم پروټیکشن نه بغیر د پولیس نه بغیر د کوم دیوالونو نه ته خو د فدا امتحان کنه یعنی ته پولیس دا ټول استفاده کوي او د دولت نه اجازه اخلي دولت ته حفاظت کوي او غنه بات دا کار کوي او جالبه دا چې په دې خلاف ډېرو ملکونو خبرې کړې دي نه فقط اسلامي ملکونو بلکې امریکا کانګ چې کوم د وایټ هاوس ویان دی هغه هم ویلي دا صحیح کار نه دی د سویډن خپله بعضې منسټران ویل دا صحیح کار نه دی د اروپایي چې کوم اتحادیې هغوی هم ویل دا صحیح کار نه دی لیکن دوی دوامداره کوي د کې څو دلایل دي او موږ باید په دې حالت کې څه وکړو اول دا دی چې زموږ عکس العمل همیشه باید پرو اکټیو وی ریاکټیو نه وي پرو اکټیو څه ته وایي د نه مخکې چې یو کار وشي باید موږ ورته پلان ولرو که چیرې دا کار وشي زموږ پلان څه شی دی بهترین لاره دا ده چې موږ خلکو ته دعوت ورکو قرآن ورته تشریح کړو د قرآن ورته وپېژنو قرآن څه شی دی چې کله مو پېژندو کله موږ په هغوی باندې وپېژندو هرګز به دوی دا جرأت ونه چې قرآن وسوځي چې کله ریاکشن دا کار وشي زموږ جواب څه شی دی اولین ځوانان ته زما نصیحت دا دی چې لاړ شئ خپلو علماو سره کینی او د هغوی نه واورئ د خپل مشران نه ورچې هغوی سوئ ځکه ځوانان اکثر جذبات کې شي یو کار وکړي چې هغه خیر نه شر ډېر زیات وي نو بهتر دا دی ورنو ځکه زه خبره داسې پرېږدم ځکه زه غواړم چې هر حالت کې فرق کوي کېدی شي ځکه ته مظاهره کې تا ته به ګټه ورسئ بل ځای کې ته یو ایمیل ولیږي بل ځای کې ته یو بل کار وکړي نو بهتر دا دی چې کوم علما دي ستاسو د کلي ستاسو د مسجد ستاسو جامعه هغوی نه مشوره واخلي دا کار شوی دی موږ به څه شی وکړو لیکن په دې پوه شئ چې هغه ملکونه هغه خلک هغه ازادي چې کوم وایي هغه د پیپسي او د کولاو د مرنډا ازادي ده نه فقط ته څه فکر کوې خپل ځان هم وپېژنئ خپل ځای هم وپېژنئ او د دوی رضالت او منافقت هم وپېژنئ.